دو حديث نجي يو حديث كذا طلق ابن علي جي وسلم رسول صلى الله عليه وسلم طلق ابن علي رسول الله تبوسكو يا يسلي تبوسكو يا رسول الله وسلم بما ذكي دخل ذكر صلى الله عليه وسلم او دسي متي رسول متينا دخل بكل استاد الجسم او قد يبل حديث كذا دي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من مس ذكره فليتوضا تجري خبز ذكر صلى الله عليه وسلم قال غير يدسو الدين الداني تجري يو تربت دا حدیث بل تربت داری دی بلکی چی تپوشی در رسول میں جو سڑے بمانزی کی ولی ندا کی دین چی چی سڑے دی بمانزی کی خپل ذکر لناس ہوئی بغیر صدا حائم نا مباشرتن سو کلاس نیش ہوئی خو کپڑا پرتو گیا غسل لنگیا غسل پیل پی نور داد نمان لو خبر دا چا صحابی با دی وارے کی تپوش کی چی رسول میں سڑے بمانزی کی ولی لی اب بمانزی کی خپل ذکر لناس ہوئی بغیر دا حائم نا کی دین چی او میرے صحابو پا دور کی رسول موسی جنا مسال جسم ٹکڑا اب دی جی کہ رسول میں چا ودستی ہو کی نتیجہ دار ہوا تھا چی سو بغیر دا حائل نا دا خپل حائل مطلب چی سپردی پا منسکی پل ذکر سر اللہ سو لگی ناو دسی ماچ او کسو کنیسال که کپڑی لپاس را پا ذکر اللہ سوی ندا غیس را دس نماتی تلیل پی لگاری ندوان حدیثون من عملوش نکویس مندیس ہوئی چی دا حدیث دا یوم مذب شو دا حدیث بدی ذکر کو دا بدا امام شافی چی چاند خپل ذکر سر اللہ سو لگا او دسی ماتی دا بل حدیث بدا چا کو دا امام سے کی چا در خپل ذکر سره سره غوډه سینماتی حالانکه دوه حدیثونه دي چایلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امام سیمون پیغمبر دی د امام شافعی پیغمبر دی زمونږ پیغمبر دی نو ولي دا یو حدیث سره فرخاص شو بل نه فرخاص شو دوه باندې سه عمل کړي دوه چې راځم کې دا نه دي تیر وي دوه حدیثونه عمل شو چې بغیر د حال سو ذکر نه سولي یا زنه خپل فرج نه سولي یا پر دې ذکر نه سولي په شهوت سره او د سیمات او کحالی بمز کې پړ دی او دے ذکر لا فرض لزنا نہ سولی اس خبر نہ او دس نہ تی دا نتیجی تی روتا کہ اس نے خپل دبور لا سولی دا ریس او دس نہ تی زگی جی بارے میں دلیل نش او من کو مسلمانان ول دزان مسئلے کو چھ پرس کول چھ بدو نے سختی جوڑ نہ ذکر مبارک حدیث راز ہے او دے دبور مبارک حدیث نش